د لوی وبخون کې خدای پر آماده یاره نه ټلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو چاردیوالی خبرونه ته خره غلاست زستا سو کوربه خوشاله سفی یو ځلبی استاسو په درنه چوپړ خدمت کې حاضر شولم او د هیل لرم چې د کورونا څخه لری اوسی او کورونا ته به مونږ تاسو ټول په ګډه سره ماتی ورکو په افغانستان کې جو لمړنی میلمه او زمونږ لمړی میلمه په لندن کې دی تاسو د دوی د غږ او څیرې سره په پوره توګه پیژنګلوي لرې د دوی سندرې مو اوریدلی دی بل څوک نه دی زمونږ میلمه سنگر سوهیل زمونږ د ګران هیواد افغانستان تکړه سندرغاړی دی چې په لندن کې ژوند کوي دوی ته به ښه راغلاست وایو ستړی مشه سوهیل صاحب سلامونه سلامونه آصف صاحب ډیر خوشاله یم پس له ډیر وخت تاسو سره په دې خبرونه کې یم او د کابل د یو یا د افغانستان د یو رسنۍ نظم غږ بیا خبرېږي یو دنیا مننه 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 سنگر صاحب چیرې درکونه د هیڅ نشته په وروستۍ کې لږ زره مصروفه معلومیږي یا په خپل نوو کارونو باندې کار کوي درک دې نشته والله آصف صاحب د څه دا شي زه شکل 2012 کال کې افغانستان نه راووتم نو هغې نه پس ډېر موده مې ونه شو کولای افغاني رسنیو ته یا افغاني ټولنې ته څه کار وکړم ځکه کله چې اروپا ته راغلم ما دلته په یو گروپ کې یو گروپ مو جوړ کړی سره چې هغه ډیر مصروف او په فیسټیوالونو کې بم پروګرامونه کول او کنسرتونه مو ورکول نو کوای مو ونه شو چې افغاني رسنوی ته څه کار وکم لیکن دین علاوه مې کار ډیر کړای منګه زمنګ گروپ شوی اغه په تاسو گروپ څنګه میږي سنگر صاحب زمنګ گروپ نوم و ساوند روټس انګلیسي او نوم درلو چې هغه کې بلجیمی هنرمندان ول منګ سره فرانسوي ول عربي او څو هنرمندان ول اې چا خبره خې دب د څوک نه لري خبره د لویا شوې ده نو نه ولا دا سې نو واقعا چې زم ډیر خفه و او ا د شا خبره یادې دل مې خپل خپل افغاني ټولنې ته خپل افغانان د پارم کار کول خو دې سره سره مې دا هم فکر کو چې دا هم یو کار ده د افغانستان د پاره د افغانستان هنر دنیا ته معرفي کول د پاره یا اروپا کې هیوادونو د پاره نو موږ په فرانسې کې په بلجیم کې په هالند کې او داسې نور هیوادونو کې اروپایي کې په فیسټیوالونو کې شرکت کو او زه افغانای هنرمندم خدای دې وکړي چې زما خبره ډیره غټه ښکاره نشي یا لوی خبره ښکاره نشي زه اولین هنرمندم په بلجیم کې چې افغانی هنر مې افغانی موسیقي پښتو دری موسیقي مې خارجیانو ته یعنی بلجیمیانو ته ورو پیژندل اوس ته په لندن کې په بلجیم کې تصویر درلود زه فعلاً په لندن کې ژوند کوم یو کال کېږي لیکن سفرونه مې همیشه یو هیواد بل هیواد ته نو اخر درې څلور کالو کې مې زیات کار په بلجیم کې او په فرانسې کې او په هالند کې درې هیوادونو کې لیکن اوس غواړم په لندن کې اوسم دا سومیاشي کېږي فقط غواړم دلته د افغاني ټولن د پاره یا افغانان د پاره کار وکړم د کورونا وایروس په اړه کوم سندره کوم پیغام کوم کار نه دی کړی تر اوسه نه په نظر کې لرم خو زه فکر کوم چې نور هنرمندان ډیر خکولي خکولي کارونه کړي او خکولي خکولي آثار جوړ کړل په ډیر لاند وخت کې زه خپل فیلنس تیار نه لرم لیکن غواړم تیار کوم خو دې سره سره مې دا دعا ده چې مخکې دینه چې زه کم کار وکم خدای دې منګو تاسو ټول افغانان او ټول انسانان د دې دنیا د دې آفت نه خلاص کی سره دغه اوس ته په کور کې ک دفتر کې تاسو هم قرنټین یاست ایبرون ته وتاي شي کنه لندن کې بخنه غواړم ستاسو سوال مې وانه ما وې اوس ته په کور کې قرنټین بغل ته بندیز لګیدلای کنه سل فیصد کور کې د برتانیا حکومت خو په شروع کې دا موضوع ډیر جدي و نه ویل لکه د وخت په تیریدو سره فعلا مشکل ډیر زیات شوه ده
ټول خلک په کور کې دي، مکتبونه، پانتونونه، هر څه بند دي، هیڅ پروګرام نشته، بازارونه، مارکیټونه، فقط د روزمره چې څه ضرورت مو وي د هغې دپاره وتلی شئ، هغې نه بغیر هیڅ د کار دپاره وتنه اجازه نشته. سنگر ولې تلاړې 2012 کې افغانستان نه ووتې، افغانستان دې پرېښوده، وجه یې څه وه؟ دلته په تنګ شوې، ناامني وه، کومه شخصي ستونزه دې درلوده، یا نه ودې غوښتل چې ځان ته یو بل ژوند جوړ کړې، نوی ژوند پیل کړې؟ والا آصف صاحب، ته خو پوهېږې چې هېڅ افغان یا هېڅ څوک نه غواړي خپل وطن پرېږدي، لیکن زه په 2012 کې په دې راغلمه چې زما کورنۍ ټوله په لندن کې وه او زه په کابل کې یوازې ومه، هلته مې یوازې ژوند کو او حالت هم داسې راغی. کورنۍ ټوله په لندن کې اوسي؟ بله، و زما مور، زما ورونه، زما خور دلته په لندن کې دي، نو زه هلته یوازې ومه، تنها ومه، خو زه غواړم زر نظر افغانستان ته بیرته راشم، خدای دې د حالات سم کړي د کورونا نه پس، او هلته هم نوي کارونه خپل ولرم. ستا لومړنی کار یا ستا لومړنی سندره او ستا وروستۍ سندره، وروستۍ خدای خدای نه کوي، هغه تازه سندره کومه وه؟ زه چې کله لندن ته راغلم ما دوه سندرې جوړې کړې، چې یوه پښتو وه او یوه دری وه. پښتو یې کمپوز او لیکنه زما خپله وه، توبه په نوم پښتو سندره وه. توبه دې ایستلې؟ توبه توبه دې خدای نه کوي، ځکه زمينه لر موسیقي سره، خو هغه شعر دغه لیکل شوی او لیکلم و چې توبه پکې ذکر شوی و، سندره هم په همدې نوم. بله سندره د سالګري د پاره ده. یو څه چې ما احساس کړ چې زمونږ په ټولنه کې د سالګري د پاره ډېرې کمې سندرې وي، حتی که زه ووایم هېڅ نه وي نو غلطه به نه وي. فکر کوم یوه سندره ده چې استاد وحید قاسمي ویلې. یوه سندره استاد قاسمي صاحب ویلې وه، او دومه سندره زه ځان ته غواړم کریډیټ ورکړم په دې معامله کې، دا پښتو ده که دري؟ ما ویلې وه دا دری سندره ده، شعر یې زمونږ د تکړه شاعر هارون راون صاحب ده، نو هغه مې جوړه کړله دا دوه درې میاشتې مخکې، هغه ریلیز شوله. زه فکر کوم ستاسو د رسنیو نه هم خپره شوی باید. بله، دغه ستا اکثره سندرې په هغو کې درد پروت دی، که نه زیات احساسي او عاطفي دي، ما ته داسې مین غوندې ښکارې، یا مین یې یا کوم ژوند کې دې کومه لویه ستونزه پرته ده چې ډېر د درد نه، د عاطفې نه، د احساس نه ته وایې او د زړه نه یې وایې؟ والا خو سندرې همیشه باید د زړه نه وویل شي، که هر رقم سندرې، که ښادې سندرې، که خوشحاله سندرې وي، که رومانی سندرې وي، که غمګینې وي، داسې کوم خاص علت نشته. خو په انسان باندې مختلف مرحلو کې مختلف حالتونه راځي، نو هغه یو حالت و چې هغې کې مې واقعا ورو یا آرام سندرې یا تراژیدي سندرې ویلې، خو اوس فکر کومه چې یو نواخته شو زما لپاره خپله هم، زه احساس کوم چې ډېر غټ ضرور تغییر ته ضرورت لري. یعنی غواړی چې ماشه سندرې ووایې؟ بله، و ما سه سندرې غواړم تنوع ولري. دغه د سالګري سندره کاملا ما سه سندره وه، پروګرام و چې دغه ورځو کې زما بله ویډیو شوټ شي پښتو سندره، چې غوښتل مې اختر ته ریلیز کړم، لیکن کور کې ناست یو، نه شوټ شته دی، نه ثبت شته دی، هیڅ هم نه لرم. دغه اتو کلونو کې په کله چې 2012 کال نه کې به افغانستان څخه ووتې، بیرته بیا سفر دې نه دی کړی، افغانستان ته نه یې راغلی؟ والا نه ومې نتوانېدلم. څنګه ټکټ د طیارې مصرف زیات دی که نه کوم بل ستونزه ده؟ هنرمندان خو هسې هم وروره ټول مفلسه دي او څه خاص آمد نه لري، درآمد نه لري. څه دا مشکل به او څه مشکل دا چې زه کورنۍ سره مې ډیر وخت نه تیر کړی او ډیر ځان مې یوازې احساسو، نو اوس مور سره یم، ورونو سره یم، دغه څو کاله مې وغوښتل دغه ژوند نه خوند واخلم، لیکن په څومره زر چې کولای شم غواړم افغانستان ته راشم او هلته یو څه وخت تیر کړم. بیا په سندرغاړو کې یا په ټوله کې په هنرمندانو کې د چا نه زیات بد راځي؟ بد مې راځي، او
د چا نه دي زیات ده. اصلا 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 یعنی اصلا ټول ښه سندرغاړي دي، زور ټول ښه وایي، هیڅوک بد پکې نشته، یعنی ټول ښه سندرغاړي دي تا د نظره. ښه ښه یا ډېر کم ښه سندرې ویونکي شته دي، لیکن بد سندرغاړی هیڅ وجود نه لري زه فکر کوم. هغه خراب نه خراب سندره هم د تاوتریخوالي نه ښه ده زه فکر کوم. ته څومره ښه سړی والا خدای، که دا بل چاته ما ویلي وای څومره به یې اوس خبرې کړې وې خدای. نه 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 وروره، زه غواړم چې اروپا کې یو څه شي. ما ولیدل آصفي صاحب، په هر کور کې یو هنرمند شته دی، په هر کور کې دوه درې آلې د موسیقي شته دی، یا ګیتار یا وایلن یا پیانو، او هر ماشوم یا هر زده کوونکی چې کله مکتب ته ځي هلته د موسیقي اساسات زده کوي، ځکه هم ټول ډېر آرام دي، فکرونه ذهنونه آرام دي.